قرباني په چا واجب ده؟ په کومو څارویو قرباني کیږي؟ څوک چې د نصاب خاوند وي، یعنې د نن ورځې د حساب له امله د 2.5 تولو سپینو زرو معادل افغانۍ، ډالر یا کالدارې ولري، قرباني پرې واجب ده. د قرباني مسله په نصاب کال تیریدل ضرور نه دي. که څوک د اختر په ورځ د نصاب مالک شو، هم پرې قرباني واجب ګرځي. په اوسني حساب تقریبا 1.15 افغانۍ کیږي، ځکه چې سره او سپین نن سبا ګران شوي دي. د قربانۍ د څارویو اړوند معلومات: اوښ، غوایه او میښې کې 7 کسان شریکېدی شي. پسه، میږه، وزه او سیرلی فقط د یو کس لپاره، یعنې دوم شخص پکې شریکېدی نشي. د قرباني مال باید روغ رمټ او سالم وي. د هیڅ چا برخه په غټ مال کې باید له 1 نه کمه نه وي. د قرباني غوښه باید 3 برخې شي، یوه برخه په خپله وخوري، یوه مسکینانو ته ورکړي او یوه اقاربو ته ورکړي. د قرباني مال باید داسې مریض او یا نور داسې عیبونه ونه لري چې غوښه یې له کاره وتلې وي. قرباني ته باید ښه غوره او د بهتر مال انتخاب وشي. پسونه باید 1 کلن یا داسې 6 میاشتني وي چې غټوالی د 1 کلن غوندې ښکاره شي. غوایان او میښو باید 2 کاله تکمیل کړي وي. د وزګړیو نسل باید کال تکمیل کړی وي او اوښان باید 15 کلن وي.